د اوداسه څلور فرضونه دي. یعنی کوم څه چې په اوداسه کې فرض دي هغه څلور شیان دي. اول فرض د اوداسه د مخ پریولل دي، او دا مخ چې دی د وریښتانو د شنه کېدو څخه دی د زنې تر لاندې پورې او غوږو پورې. یعنی دا د مخ هغه حد و اندازه چې د اوږدوالي په اندازه یې راواخلې، د تندي د لوړ سطح څخه شروع کیږي بیا د زنې تر لاندې پورې، او د یو غوږ د نرمۍ څخه د بل غوږ تر نرمۍ پورې. دویم فرض د اوداسه د لاسونو پریولل دي تر څنګلو پورې. لاسونه د څنګلو سره پریولل فرض دي. دریم فرض د اوداسه څلورمه حصه مسح د سر ده. یعنی د سر د څلورمې حصې مسح فرض ده. هغه که د مخ خوا وي، که د شا خوا وي، که د راسته طرف خوا وي، که د چپه طرف خوا وي. خو د مخ خوا که وسي نو سنت به هم وي، لکه څنګه چې په موږ او تاسې کې هم د مخ د خوا مسح مروجه ده. څلورم فرض د اوداسه چې دی د پښو پریولل دي د بجلک پورې. یعنی د پښو پریولل هم فرض دي، البته د بجلک سره. او که یې چیرې پرېښوئ یو جز یا یو شی د دغو څلورو شیانو څخه چې مخکې ذکر سول، لکه د مخ پریولل، لاسونه پریولل، د سر مسح کول او پښې پریولل، نو لمونځ یې نه صحیح کېږي او اودس یې نه صحیح کېږي، بلکې بیرته به د سره اودس کوي او لمونځ به کوي. یعنی که چا په دغو ذکر سوو شیانو کې یو شی پرېښوی نو اودس یې نه سو صحیح، نو چې کله اودس نه سي صحیح نو لمونځ یې خو یې بلکل په داسې اوداسه نه صحیح کېږي، ځکه اودس د لمانځه لپاره شرط دی، نو اودس او لمونځ به دواړه راګرځوي.